السلام علیکم، څنګه چل دی؟ خیر برابر یې سر کوي. هی داسې چل دی کنه، صبر اول ویلاګ سٹارټ کا ما پوه شوي. خو ټیم درته ښیم، ټیم وګوره دی 4-8 صحیح ده. او د هرې دی چې کوم دی کنه دی اوده دی ټیک ده، او دی سره اوس یو پرینک کوو پوه شوې کنه. نو ویلاګ خو سٹارټ کوو، خو دی سره یو پرینک کوو پوه شو. دواړه اوده دي او پاسه وي مونځ ته پرېږده، پایسه او مونځو کې پوه شوې. Vasileu, mă cauia. Mă cocana. Pasa 11 bajii de talaka pasa. Nu mana. E nu mana. Ce cel de? Mara 11 bajii de jani pasa. Izale manu chakarta banazi. De zindagia tam lak pri da lak. Ia greșe. Mara pasa iar că cum viu de zalemanu pasa. Nu mă ne fac viu mi mana pri da. Rungta. Mara iar vasi da pasa kana iar. Iar khub te pri di. Mara pasa Pri da mana yaar. Jani view check ka kana yaar. Bas check ka garza. Pasai kana yaar. Pasai chao pasai. Pasai pasai. Pasai pasai. View check na kai. Le chakar ta bana zai. Khaza yaw bana. Khar ke gol chawa. Zai bana. La view check ka somra mazdar view de zalimano. Ni guru. Tai khoda pasi na yaar. Oba pyar amna. نمړ او بو وډیر دغه شي واسي دې د کمرې نه بهر کا اته بار کې صرف یې سي چور اته وځه دا با گیټ وته کولو کې ده بهر شي واسي خو پاس زو ویو چک کای پاس امنا نو مانه مکو کچری مکو کنه قسم دې ټیم نه وخت دې بیا مړ یار پر ټیم نه وخت دې کنه یار ته پا خو سيو پاس امنا پر دې پاس اورې څنګه تیار راغلی دا تیار نه تدا کا گیټ کولاو کرا ش چک کا پردی دی طلاقہ پا پردو کم تا تا دخ کار گیا پاس شا بالا تر بانی اڑام شا بانی پاس ما بوالی گردد لیکی تو چکرو تا راجی کلو نو مانا پاس شا بالا پاس ای دوارا پاس شا بی پاس تاول دا ویو گوری تو زمین دی پاس پاس ای دوارا پاس شا بی دی شا باش تا شانی زادی مانو ٹیم نا وقت نور تا لگو گوری خا تم را پاس او درگا او درگا لگا سبرو کا دیم لگ را پاس ای دوارا لگو گوری نور تا نور چې کوم نه سر د پاسه والار دی پوه شو نور مر ګورو بس زخا چې په کوم ځای زګورې تنګول مګو صحیح ده صحیح ده زای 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 شابه یلې پاسه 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 شابه والا پاسه سترګې مګې دا مګې ما ویو چک کړي کسان به خوب کرا پاشونی زر پروز لگو خندی زده اوی و خیمه دیده بچی تا زده اوی و خیمه دید غا بچی اخ پلا خوده اوزه گیم کلی کلو وی با وی با داده سری بچی آره باست کارا بایی او پاکر کارگی پیتا جارده داده اوی ویوز دیر رو را خوب نی پاس وی بی کسان داده چلی کولو سی چلی کولو خوب نه پاسه خدا یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ موبایل باندې ټیم چیک کا زه ټیم دے سر ټیم دے تا خو یو چې یو لس بجی مستوی پاس ور دی اوس یو منټ یو منټ په دې ټول لار یو منټ اوس اوس یو بل سړی تو خبره واري اول اول یو منټ تاسو سره خیر نه غلې وړکې غوند پرېم کو شو اوس یو بل خبر دار کنه یو منټ یو منټ مستوی پاس ور دی کنه مستوی اوس راځي یې اوس راځي دا خلک مونسته پاسو ها پاسي دا خپل کارو مونسته می پاسو لري کنه دا مون پځه مو لاج سره خو کی خو خپل خو کنه کام کر 200 روپے دے اور 50 روپے کٹ اوور ایکٹنگ کے بند کو گیٹ پر پسی بند کزا تالے کو پسی باہر نہ شین نکما ودی تڑم دی پالو سے پوری دے دے کی تبیا خبر کای اوس واسی یو بل کار کوے ما ته اس یو ائیڈیا راغلی دا دس چل کو کنه یا خود سپو د پښو اوازونه دی خلکو ته لګو چې دی لګ را پاسو دی سره پرینکونه کو یا وتا ځان نه لګو انسان ک پښو یوم نه ما ته د ش خپل خوب کو یار کجب به جتی ہے اسپیکر خو ما سم روډه وډو کې کړه اب کنیکټ کو پښوی او په دې دروازه کې لګو پښوی
کسان برا پاسی وسنګ مونست به را پاسو څنګه تا دا ورو را پاسو تا سره من پاتو کو دای سر راځي پرنګ پر چ پټولی مونځو کو راځي او سپیکر کو کنه ټکو بس اسه شابه کان ی روز یخ پله د خوب نه پاسو نو مونځه تا کان د خوب ڈی ٹکو گے زیادہ تیز کا تیز کا چچا ہوا لے کنا ما پسیران شیخا تو دو یا پر ہو تو دشا چچا ہوا لے جو تا ہوا تیز کا تیز کا تیز دے مکمل تیز ول پیریان والے وی وی لا خدای زمان تو بھائی اخوا دی ہو گڑے رکھ پیریان بند تو کو کو سر ہے یا دس بچی رس پر سمیا چک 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 رو کې په ایمان وای څه شي ته چوده دلته څه شي را بولې ولا جان دې کې د سپو وازونه ډیر ډیر خسته دا سه پارت نو کو دې سره لاس زه چې زو جمعه ته از خلک پاسه وای مونږ لا تنګول کوي جمعه ته خپل نه زی پاسو چې مونږ ته پاسو نو ولې دا مونږ سره نه دا ډیر اونې سره خلک پرې دا تا دې له غوسه نه لشت دا راکا بوکړه زه چې تیر ټیک کم کړه یا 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 بل انسان خیال ساتي بسوب په پاسي سو تا دا غوسان لشت دا کا بوکړه بس خیر دی بس دام خیر دی چې مونږ هم خلک په پاسي سو بنه پاسي بس پرې دا چا خپل دین ایمان دی راځي زه چې زوی مستو بس پرې راځي بیا چې ولا سوي نو کس دی ونه کی نو بدلا بدلا چې دې زمکه زمکه ته ولم زه ته خراب بغاوته څه شي بغاوته په اوره جګړه والا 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 په ایمان ګوریا چې نه جی دا ایفون په سر کې فوټینګ کړی د ما خراب یا څه پچې مونږ وګ کنه کسان نو مصطفی سره له پرېم کنه بس مونږ وګ او مونږ نه بعد بیا ودو شو بیا به ان شاء الله تاسو ته ویو څو شپې مونږ سره ټیم ودی شو تا د پتا ده ها دا غو 3:30 بجې وی او 3 بجو ټیم کې مونږ بازار کې ګرځېدو ټول دکانداران خلک ګرځېدي ها بازار داسې کوله او ته کورز ده ها او موږ تر هغه ضروره مخسن را پاسو دي ها سره داخله کور یاسې ګلی ملي ورسه بند دي دا اوس موږ نه دی ټول پاتې دي نو موږ کم کار کوو جایز دی خو نه جایز دی نه تم را ته پتا نشتا ولا کدا خو نو خار تر ال یار نو خار کې دا خو موږ را نه کنه د نو شیرا کین تا واپس دا خو باب خیبر ما تختار اوه بند کړه هلا نو خار کین خو بند دی ګوره او بدر باندې اړه شبای ما بواله ګور دل کې ته چکر تر راځي کوم خوب پاس شبا راځه به واسه تر ما ورته ځان کتلې وی ګوره ارے تیار ہے ہاں شابئی ہاں صحیح